يوسف فزائل د خپل طرف نه ذکر کوم د فزائل او فائدې دای چې کله سړی ووري نو جذبه دا عمل پکې را پیدا شي دا د فزائل او د فضیلتونو د اورېدو فائدې چې سړی کې جذبه دا عمل را پیدا شي د ټولو نه لوی فضیلت د منځه دا دی د ټولو نه لوی فضیلت چې ستا او د الله په منځ کې رابطه مضبوطه وي اینکه ته څومرهم د الله نه لرې کېږي بیا راځي څومرهم لرې کېږي بیا راځي الله ته ماسپښین لمونځ ته وکړو ماسپښین منظره به دې ګناه وکړه یا ګناهونه دې وکړو ایمان دې کمزوری شو رابطه د الله سره ستا کمزوري کېږي مازدیګر منځه ته راغلې رابطه بیا برابرېږي او دغه شان ماښام منظره او دغه شان ماسخوتن او دا حکمت دی د دې چې وري الله پنځه لمونځونه په موږ لازم کړي دي نور هم ډېر حکمتونه یو پکې دا دی رب العالمین غواړي چې د دې بندګانو رابطه د خپل رب سره وي او دا کمزوري نشي نو چې څومره ته جومات ته راځې او څومره ته الله ته ودرېږي په دې جرګه باندې او مونځ کې نو ستا د الله سره رابطه کمزوري کېږي مضبوطېږي چې څومره هم ته ودرېږي او کوم مؤمن چې ډېر مونځونه کوي د الله سره رابطه ډېره مضبوطه او د مؤمن دا رابطه صرف په دې پنځه مونځونو کې هم نه وي د نورو نفلي مونځونه کوي د تاجد هم کوي د دساخ مونځ هم کوي د عام نوافل هم کوي د لمانځه سره چې کوم سنت یې هغه هم کوي د ویتر هم کوي نو سوچ وکړئ چې د دې سړي به د الله سره څومره مضبوطه رابطه وي دغه شان د لمانځه فضیلت دا دی چې مونځ ته منه کوي د ګناهونو نه او د فحاشۍ نه او سورة العنكبوت کې الله وی ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر مونز واقيم الصلاة ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر مونز قائم واكوي يقينا مونز منكي يو بندلرا دفحاشين ودنا رواكارون ودا خبر ما سوسو بيري بان كريد كسو كراش ويجي زمونز كوم ورسل قونا ونكو نجواب يسالي مونز بسيني زكي دا الله بخبرك خوشك نيشتي كرا الله خوي جتا دا قونا نمناكي وچي دي نمناكي نو بید اخپل مونز مراجعو کا دی منزکی دی دی منزکی دی سی چل لے زکر دا مونز تا نمنکی دا گناہ انونا یعنی دا کی دی نیشی چی سڑے دی سی مونزو کی پا پورا توجہ سرا او پا سی طریقے سرا او دی دی دا گناہ انونا بن نیشی دا نیشی کی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کیو دی تا گو کی رہا جابر رضی اللہ عنہ روایت تی او دلته ګوره بازار ټول د آخرت ته ګوره یعنی چې کومه مسله درته بیانوو دې کې ستا کامیابي د آخرت ته ورسره کامیابي د دنیا هم ده دلته ګوره میراث د رسول الله صلی الله علیه وسلم تقسیمیږي چې هغه وحی ده هغه قرآن او حدیث دی دلته زه تاسو ته د یعنی د ریال او د ډالر او د مزدورۍ د دې قصې ته نه بیانوم او د دې قصې تاسو ډېرې اورېدلې دي او کوئ او دا لږ ټایم پکې خیر دی تېرو به د آخرت په بازار کې او تېرو به د رسول صلی الله علیه وسلم د میراث سره او تېرو به د رسول صلی الله علیه وسلم سره او د صحابه کرامو سره چې د هغوی خبرې واورو د علماو سره اوس دې ته ګوره په صحیح مسلم کې حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وایي مثل الصلوات الخمس دا دی پینزه منزونو مثال دیسی دی که مثل نهر جار لکه یو بیدون کی ولا غمر علی باب احدکو لکه دیو سلی دا دروازی مخی تا یو ولا بیدون که تیز مزیدار صفا یغتسل منه کل یوم خمس مرات او دی پا دی ولا کی پا دی نهر کی پینزه پیری روزانه لامپی دا مثال دیتے ہو یو حدیث کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نمالگر انہا تپوسی کوئی دے دی سڑی پا بدن باندی بس خیر پاتی شی اگو نا یا رسول اللہ چیو سڑی پینزے پیری دو رزی لام بید دو بدن بس خیر پاتی شی نوی دقشان چی سک پینزے منزو نکی اللہ دو گناونو نپاک ساتی گناونو سر ریچ چی سک دا پینزے منزو نکی پخپل وقت کی رب العالمین دا گن گناون ریچی او حدیث کی در ازی دم امام مسلم را وڑے دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم الصلوات الخمس
بينزم ونزنا والجمعة إلى الجمعة أو ديوي جمين بلي جمين بوري ورمضان إلى رمضان أو ديو رمضان بلي بوري مكفرات ما بينهن إذا اجتنب يا إذا اجتنبت الكبائر ندي بدي منسكي جي سمرة وقتي كنا دا قنونة دا تلا ما فكي بشرت دي جي تبكي غد قنونة ناكي نو دا منز ندا منز بوري لكو سيو سلي دا سهر منزيوكو أو بي بسي ما سبخيني منزوكو ندي بدي منسكي جي كما فاصلة دا دا دي دا قنونة لا تتدي منزونة دا لا سما فكي بیا پسی دا یعنی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر مثال تو گو رہی گئن بیا پسی ماسپخین پسی تا کم منزو کو مازیگر کسو والتا سپاشو مازیگر پسی تاو کو ماخام کسو والتا سپاشو ماخام پسی تا ماسوتنو کو نو کسدن شیوی والتا مابشو ماسوتن پسی لی سہرو کو نو کسی شیوی والتا مابشو نو پاتی سشو ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مثالی دیسی دے لکہ اسلے جی پینز پیری پا دا ولکی یا پا دی نهر کلام پی حدیث کی در عزیم محمد روڑا دی تا قوک کری دا دیر دا خوشالی حدیث ہم دے او دیر دا یر حدیث ہم دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا منزد تذکیر اکر عبداللہ بن عمر وی نوی بیدہ وی من حافظ علیہا چاچی دا منزد خیال وساتو جمعتنا داد سروز ايندي ورجل قلبه معلق بالمساجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وي چه آغا سره چه زره پا جمعت پوری ترلی شوي سبول ورکي الله نا حدیث کی سره جي چه زره ترلی شوي جمعت پوری عرش پا سوری که بولا دي بارك الله فيك نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی جی چاہ دا دی منزون و خیال وساتو گورو تا کانت لہو نورا دا با ردر پر نور و رنائی یادکا نور پا قبر کے نور پا برزخ کے او رنا او نور پا ارز محشر کے او رنا او نور پا پولی سیرات بانی چکل تیرے کی دا دی منزد اللہ صلی اللہ تعالی درکے وبرهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم او دا دليل دي دا دي سلي دا ايمان لكي وسلي وزا مؤمنين او منزونا كي سم قال لي ها مؤمن دا كنا دي دليل سلي دا ايمان منز كي خا منزونا لكي وزا مؤمنين دليل دا سلي نشتي درهم ونجاتن يوم القيامة او دا قیامت بروز با اللہ دا دی منزون و دلاس دلاس دا نجات و دا کامیابی لاراور کئی ومن لم يحافظ علیها دی تو اس وقت کے لئے چاچی دا منزون پا بندی و نکڑا او خیال و نساتو لم يكن له نور ولا برهان ولا نجات دلب نا اللہ نور ورکی ندسر دلیلشتی دا ایمان ندسر دا کامیابی و دا نجات لارشتی وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف أو دا قيامت بروز بأن الله دا حشر دا قارون ودا فرعون ودا هامان أو دا أبي بن خلف سركي أو غد كافران دوي سر بحشر كي حكمت سره چه دا غد كافران ذكر شو وجه دادا دي كي هر يو چه ده يا خو باچا ده يا وزير ده يا مالدار ده یعنی سن اس دنیا کی دے دا دنیا دلا سدوی کفر کڑے وے پری دنیا کی دم رو ورنن ہوتیو دا منشی پریدی دیم دا دنیا دلا سپریدی او دا لس مینٹ چی دا شیطان سوما گران کی دے بازو تکانا یعنی شیطان من طولو باندی لی گیا دے کوشش کے خوچی کم اللہ والی نو دے دے شیطان سر مقابلہ کے اب بل غریب خو اچی کم کمزور ہے ہو زکیو قصہ ذکر کی گی وی بازو نیکانو خلقو بارکی بازو علماء را نقل کردیم دا وی پا خوب که شیطان لیدلے ہو نوی دا دی شیطان سر پڑی و پڑی دری پڑی و سر یو سم پیڑ پڑی و سر او یو دا گینا لکم او بل بلکل دیسی نرے ہون تکی پڑی و سر او دا بوگا چولو وی روان نوی ما تی تب اوسکو با دی خوب کی چی تب دی پڑو باندی سکی
وی چې دا مضبوط پړې چې کم ګټ څه کنه د علماء لپاره ځکه چې دوی راړول ګرانی هلته به خبره پوه وي نو چې دا ګټ پړې دی وته نه چولی نو دې نه راوړي ځکه عالم به ډېر احتیاط کوي ځکه چې د پړې ګټ وراچي او د دې ګمراهي هغه دې ټول قوم ته نقصان رسوي د عالم غلطي او ګمراهي دا ګوره معمولي نه وي یو سړی ځان له دې ګمراه شو کنه یو سړی مولا دی او کار غلط کوي نو دې شاته ټول خلک تباه کوي الله دې زموږ حفاظت وکړي ښه نو د دې پسې چې کوم دی دا نو وي دا څوک چې په دغه لار روان دي علم کوي د علماو سره ناسي د دوی ګډوډ کول هم ګران دي ځکه چې هلته هغوی هم خبرې اوري دین اوري نو دوی علم لږ مضبوط پړی پکار وي نو په دوی هم کوشش ډېر روان وي دا یاد کوي تاسو ټولو ته نصیحت دی که دلته ناست یې او که ینی او که اوري چې ګوره شیطان به تاسو ګډوډ کوي خو ګډوډ نه شئ ګورئ او خصوصا ځوانان زه ګوره دې ځوانانو ته څه خوشحالېږم ځکه چې ځوانان د مستقبل د امت دی او امتونه جوړیږي په ځوانانو باندې بوډاګان خو خپل وخت تېر کړی او څومره وخت خدمت به وکړي بوډا خو یو څو کاله به او خدمت وکړي خدمت کې به هم څه کمزورتي وي او ځوانانو نه تمی ځوانانو نه امیدي او صحابه کرام اکثر ځوانان وو رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې اکثر د ځوانانو د چې سره په غزاګانو کې او په دې تاریخ کې تاسو اینې کنه دا اکثر څه وو اکثر ځوانانو نو خیال کوي بیګمه کېږئ مه ځکه چې ستاسو دشمن بیګمه نه دی تاسو که بیګمه شئ خو هغه نه بیګمه کېږي ښه ټیټ دینداري کوئ او د الله رب العزت د ځوانانو بندګي ډېره خوښوي ولې ځکه چې دته اسباب او لارې د ګمراهۍ هغه ډېرې او بیا هم دینداري کوي نو ځکه د رب العزت د ځوانانو دینداري دا خوښوي ښه نو کوم پړی پاتې شو او تاسو به خبرې چې بچا دپاره ځکه چې دغه دوو کې چې نه وي نو خو د عام خلک شو کنه غټ پړي ته ضرورت نه ور واچوه بس رایې کاکه لکه یو سړی منزل روان دی کنه یاره زه منزل او معمولي پړی ورته ور واچوه سکې خوب وکړه داسې پوس کمبل ته پرېږدي لیونې یو بس هغه کمبل په ځان رواچي پرېوسي نو د دې دومره بلکې زه خو وایم چې دا بعضې په دې ګناهونو داسې عادت کړي دي چې شیطان پړي ته هم ضرورت نشته هغه یې پخپله کوي عادت کړي دي دې ګناه سره دې ګناه باندې سړی عادت شي بیا نو بیا ګوته شیطان ویلی هم نږدې پکې لګیا وي د ده نه بیا پخپله یو شیطان جوړ شي په انسانانو کې بلکې دا خو پرېږده چې دی کوي دی بیا نورو لهم دعوت ورکوي چې کوي نو هغه پیري شیطان ته څه ضرورت پاتې شو او ده به ناست سیل کوي د پوخاني نیکان خلک چې و د نیکانو خلکو د زمانه و د شیطانانو کار ډېر زیات و او زموږ په دې وخت کې کار څه دی کم شوی دی ځکه چې خلک د ګناهونو سره په خپله عادت شوي دي دا موبایل رواله بل شیطان ته څه ضرورت دی په دې کې تاته شیطاني ملاویږي چې څوک یې کوي چې څوک یې نه کوي الله یې ته ساتي بازار ته وځه ښه د نظر ګناه پای کې واخته شي بله ګناه د ژبې پای کې واخته شي او داسې پسې بیا ځه بېدینه ملګرو خواله ورشي نو وي دا درېیم پړی د دغه خلکو دپاره دی زه ته ور واچو رایټینګ یې کړه نو سهار چې دی منځ نه راپاسې او حدیث کې د راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي څو غوټې ور واچئ درې او په هر غوټه باندې چوف کوي او څه وایي اوږده شه علیک لیل طویل ډېره اوږده شپه پاتې ده نو دې چې دسې وګوري ګړۍ ته درې منټ درې کې هم بیا دې اوږده شي دا هغه دم د شیطان دی په تا اچي ښه چې درې منټه کې هم ته بیا پرېوځې درې کې خو سړی خپه شي چې زما نه تاجودو ټیم پکې لاړ زما نه خو ویتر لاړو او دا خو زه لیډ شوم دا چې اوس جومات ته زه منډې وم او دا خو به زه په آخري سب کې ولاړ یم او جمع رانه ګډوډ او تکبیر تحریمه خو زما نه لاړ زه چې اوس اودس کوم وباسم نو دې چې وګوري لا ټیم شتي ده
او یاره د ده حال چې وینې که نه، او کله چې دی دسې ګړۍ ته وګوري او د کاروبار او ګاډي راتلو ته لس منټه پاتې او دی چې د دې کټ نه کم ټوپ وهي که نه، او په دې لاره دسې د لیونو په شان ورماتې باندې درېږي که نه. بس حقایق دي، نو موږ تي ځان سیټ ته کړو چې د دې منډه کې موږ ځان سره وینې شي کته هدري اوسې ګاډي دې لړ شو منډه وي ولې؟ ځکه چې قدر دی ورسره د پیسو. دا موقع که لاړه نو پیسې د نه لاړې، خو درته ووایه ظالمه دا مونځ چې تا نه لاړ څومره لویه تبهي تا وکړه او څومره لوی تاوان دی کو. زه یو ورځ ته کار لانړې، خو وختي تور دنیاوي نقصان دی که نه. او ولې بس پکې تاسو لیدلې د سره کار نه وي په کلونو په میاشتو په هفتو، خو دنیاوي نقصان یې بیا څه ځي کې ولګي او هغه نقصان خپل څه کي هغه پوره کي. خو چې دا مونځ دنه پاتې شو نو خو تا نه هر څه لاړ ختم شو. ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي مازدیګر منځه باره کې وایي چې د چا نه د مازدیګر مونځ پاتې شو لکه د ده چې اهل او خاندان مال او هر څه تباه او برباد شو. خیال کوه ته ګوره، دا نه دي چې دې تباه شو لکه د ده نه چې هر څه لاړو. اوس یو سړی دی هر څه تي لاړو، ده سره څه پاتې شو؟ هېڅ پاتې نه شو. درشان یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ډېر د خوشحالۍ حدیث ته د بازو لپاره امام ابو داود راوړی دی وایي بشر المشائین الى المساجد في الظلم بالنور التام يوم القيامه. رسول صلی الله علیه وسلم وایي زیری ورکی هغه کسانو ته چې په تورو تیرو کې جوماتونو ته ځي، زیری ورته څه ورکی؟ د پوره رڼا د قیامت په ورځ. تیاره کې خلک کله ځي منځله سحر او ماسخوتن، نو ته په تورو تیارو کې روان یې. او بیا زه خو چې دی بعض ځوانانو ته وګورم زه یم دوی له به حیا نه ورځي چې له سپین ګیري روان یې، خصوصا زموږ په علاقو کې لیدلي باران یې او واوره یې او خټې یې او بعض علاقې غرایزي او دا سپین ګیري پکې روان یې. کله وښویږي پکې، کله راولېږي، کله پی طوفان راشی، پی سیلی راشی، کله چرباتیو ته خراب شي په لاره کې، او بیا مغه سپینګیر ځان جومات ته رسی او هغه یار ډډه والي ده او کمبلې په ځان راچول ده وایي زه ځوان یم. زه خو هغه سړی د سره ځوان نه منم چې د الله بندګي نه کوي او دینداره نه وي. ځواني خو د هغه سړي وایي چې ځواني د الله دپاره ولګي چې سهار دی د مؤذن آواز واوري که نه، حي على الصلاة حي على الفلاح الصلاة خير من النوم. او دی بیا موده کیږي دا ډېر بې حیا سړی دی، دله د الله نه حیا نه ورځي، دله حیا نه ورځي د دغه مؤذن د دعوت نه جګه وي راشه. او دا دعوت اصل کې د الله له طرف نه دی، ځکه چې دا کلمات دا خو وحي ده چې له ځان نه خو دې مؤذن نه دي جوړ کړي، که ځان نه جوړ کړي راشي وي د کامیابۍ طرف، دا خو الله وي راشي د کامیابۍ طرف، دا خو رسول صلی الله علیه وسلم وي راشي د کامیابۍ طرف. تا ته وایي الصلاة خیر من النوم، مونځ غوره دی د خوب نه. یو سړی راولېږي د خوب غوره کړي د مونځ نه، نو د دوی دپاره خاص زیری څه دی؟ د تورو تیرو کې چې راځي خاص رڼا به الله ورکړي. یو حدیث کې دا راځي او دې ته غوږ کېدی، دا امام مسلم راوړی دی، رسول صلی الله علیه وسلم وایي دی ثوبان ته دا خبره کړې وه رضی الله عنه، وایي ماته رسول صلی الله علیه وسلم وویل چې علیک بکثرت السجود، ډېرې سجدې لګوه. څه مطلب دی ډېرې سجدې لګوه؟ هسې ډېرې سجدې لګوه، ډېر منځونه کوه. فانک لا تسجد لله سجده إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها قطيئة. تجي كلمة لا تسجد لك يوم مرتبة وشتيقة ويوم جناد نبيش. أو يوم حديث كده سرازي ربيعة ابن كعب الأسلمي رضي الله عنه، تسمى صحابة الكرام أكثر زوانا، ده زوان صحابي أو ده بد رسول الله صلى الله عليه وسلم خزمتك ودير فقير ملنك صحابي. ربيعة ابن كعب الأسلمي رضي الله عنه، ده بد رسول الله صلى الله عليه وسلم خزمتك او فقیر غریب سره اوسېدو د رسول صلی الله علیه وسلم په جماعت کې به پروت. نو یو ورځ علما رسول صلی الله علیه وسلم له مویده او دس چاردام د اوبه راوړي،
نو رسول الله صلی الله علیه و سلم درون سره او چې چا به سره خو کړو نو خو به بدله کې وي خکه وي وی ما ته وی چې ربیع السل څه وغواړه کنه یعنی دله به خاص تحفه ورکي لکه چې دومره خدمت کې څه وغواړه سړی په ذهن کې راځي غریب سړی څه به غواړي غریب سړی څه غواړي مال چې یا رسول الله دې ملګرو ته دې ویلی چاره لی کور راکړي او ورکړی به وی ده ته اوس داسې سړی ویلي دي چې وغواړه چې د هغه په خوله باندې لا نشتې او که چېرته د لا اله الا الله نه وی ده به چېرته لا نه وی ویلی که ده ویلی چې یا رسول الله دې ملګرو کې چا ته ووایي چې ما له کور راکړي کور به نه و پیدا شوی کورونه ځمکه نه ځمکې ودونه او چې څه غوښتلی څه وغواړه اگو اینا یا رسول اللہ نا سو وارا ویت نا یا رسول سو وارا وی اسألوک مرافقتک فی الجنہ یا رسول اللہ چی تاثر دی جنت کی گوندی شو یعنی دنیا کے فضلت پروت مسا دی کور سر خدا گا یرم ازلت راشی کال تران بیت لریش نو چی ال تستا گوندی شو اگو توی رسول اللہ سلام توی دین علا ونورس او ہوا داک یا رسول اللہ سب داکا ننوی نور نه هو داک بس داک یعنی بیام اختیار شتی چی دید دنیا سا اواری نبی اوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ربعا فاعنی على نفسک بکثرت السجود نزخو با اللہ تو اما خود تب زمان رستو کی پیو کار سرا وغدا چی دیر سجدی لگوا سمتو دا دیر سجدی لگوا دیر منزونه کوا نو چی سوک دیر منزونه که سو تو ملوی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم گاوندی تو ها یو حدیث کی دیسی رازی امام مسلم را وڑا دا فضائل تو بینوم زیم که بدی سر را جذبه شی کنا کار بوونی کی مؤمن چی صرف دا ووری زیم ایده قیو خبر چی پا منز بانی اللہ رازی کی بس پورا نه دا نور حضیعتی دی دا انعامات چی کم دا اللہ را طرف ندی دا خوزیاتی دی حدیث کی دا دی بسی مسلم کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم من تطحر فی بیتی چاچی بخفل کور کیا دس شار دامو کو ثم مشا الى بیت من بیوت اللہ او بید اللہ بکورونو کی یو کور تلار لیقضی فریضتا من فرائض اللہ چی او کی منز پا آگا منزونو کی کم منز چی اللہ کم منزونو چی اللہ پا دلازم کردی خیلیم دیر سڑے چرت روان دے جمعات فضیلت تا گورا کانت خطوطا یا کانت خطوطا احداهما تحط خطیئة والاخرى ترفع درجة دے چی دا قدمون علی چی یو قدم کی دی یو تی گناوری جی چی دا بلخ پا پسی وچتا کی یو مرتبہ وچتش و سوچ کوئی تا سو قدمون جماعت تالی دوم را دن گناون ریجی او دوم را ستا مرتبی و چتیگی ایو حدیث کی رضی اللہ اکبر متفقن علی حدیث تا بسی بخاری سی مسلم کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم من غدا الى المسجد او راح سوک چی سہر ماخام جماعت تزی رضی اعد اللہ له فی الجنت نوزولا کلما غدا او راح دیچی ہر کل جمعات تجی سہر او کم آخام رب العالمین در پار پا جنت کی میل مستیہ تیار ہے یعنی دید پار دی انسان در پارا میل مستیہ تیاری گی پا جنت کی دیس رسی معمولی کار کی ندے لی گیا نو پا دی با اکتفا اوکو پا دی فضائلو بندی نو روم دیر زیاد فضائل دو خدا میں سیب تا اس تحدید پار ہوئی چی دا جذبہ دا خرو چتشی کچانا سا کوتائی کی گی چی آگا لری کی او سوک چی پا صحیح طریقہ لی گیا چی آگا خم ازبوط شی پا دیکھ پلا طریقہ بانی